ډیر تکړه زلمی شاعر را سره ولاړ دی. اغلا دعوت ورکوم چې نظم راته ووایي، خو ماته هم یو دوه شعرونه رایاد شو. ډیر په حیرانۍ اسمان ته وګورم، زه چې خپل ښایسته جانان ته وګورم، خدایه مسافر لالې به څنګه وي، خدایا مسافر لالې به څنګه وي، سر کړمه بهر باران ته وګورم. ډیر تکړه زلمی شاعر انور زیب را سره ولاړ دی. دل دعوت ورکوم چې دی راته خپل نظم ووایي. انور زیب د نظم نمخ کې اوسو شعرونه دي چې ارمان به وکړي د زړه سره خو لږ صبر وکا، ارمان به وکړي د زړه سره خو لږ صبر وکا، کله چې ستون شم ستا له دره خو لږ صبر وکا. او لا خو وړی د ولپت له زوره نه خبر، لا خو وړی د ولپت له زوره نه خبر، ستوري به شماري تر سهره خو لږ صبر وکا. پیرنګ لا خو پښتانه د ځانه نه دي وزګار، پیرنګ لا خو پښتانه د ځانه نه دي وزګار، خوب به دی ورک شي له خطره خو لږ صبر وکا. ډیر ښه. او شپې پرې د هجر لا په ویخه سبا شوي نه دي، شپې پرې د هجر لا په ویخه سبا شوي نه دي، هغه به وجاړي انواره خو لږ صبر وکا. ډیر ښه. دا یو نظم دی. زما د دواړو سترګو توره سلامونه واخله، زما د دواړو سترګو توره سلامونه واخله، زما د خوږ زړګي ټکوره سلامونه واخله، منم چې ته هم بے قرار زندگی تیروي، په سرو لمبو کې ما د پاره زندگی تیروي، خو زه بې بس یم جانانه د غربت مخې ته، زه که وزګار نشم ستا د محبت مخې ته. لا خو د مور د خوب تعبیر پسې لیواله ګرځم، لا خو د پلار د فکر سوچ پسې د خیاله ګرځم، ما ته مې لا ماشومان ورونه په اسره کې ناست دي، اوس هم زما په انتظار دی په کوڅه کې ناست دي. اختر دې بیا نوې جامې نوې سپلای غواړي، اختر دې بیا نوې جامې نوې سپلای غواړي، بیا د همزول سره ډیر صد سیاله غواړي، لامې بنگړي د وړې خور په لاس کړې نه دي، لامې نکریزي او رانجه ورته راوړې نه دي، لا خوشالي مې د درشل په طرف نه دستونه، لا خو آرام نمومم، لا خو یم بې سکونه، جانان لا خو راته وخت شته، لا ځواني پاتې ده، د دې نه پس هم موږ ته ډیره زندگی پاتې ده، ستا د اور بل د ګل کی سرانه لا هیره نه ده، هاغه یو لوز هاغه وادرانه لا هیره نه ده. ډیر ښه. ستا د سور شال بنارسې ارمان به هم پوره شي، زمونږ د واړه زندګۍ ارمان به هم پوره شي، د وا کو اوس می منزل راته یو ګام پاتې دی، لا خدا ستا د غیګ ژوند راته مدام پاتې دی. وا ډیر ښه. ډیر ښه. زبر اټول شم زخمونه به می بیا وګندم، دغه ټوټی ټوټی خیالونه به می بیا وګندم، ما نه خپم شي زستا د خوب تعبیر جوړوم، تاله د مینی د وفا نه ډک تصویر جوړوم، لدی تصویر نه ور کوم د بیلتون رنگونه، ز پرشیندم د وسال وسال ژوندون رنگونه، دغه تصویر ل ز رنگونه د سپرلی راوړم، دغه تصویر ل خنداګان خوشاولی را خوشالی راوړم، خو لا مینیم ګړې د زما د ارمانونو تصویر، لا خو بتت وی ګران استاد دی خوبونو تصویر. ډیر مننه. ما سره په خوا کې یو ډېر تکړه زلمی ناست دي، سره خبرې لري کو چې دې خپل وطن ته پرافي خو خوشاله اوس. سلام مشر په خیر. ته په خیر علي. سلام مشر ټول ملمنو په خیر راغله. سلام علي. خیر خیرت دي تاسو. ما جانګر خان نوم دي. کوم ځای؟ زه د کوی سنخلیم په